أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. دویم پارے سورۃ البقرہ 193 آیت مبارکہ نوے در شروع کی، 190 آیت مبارکہ کی دا اللہ پلار کی قتال کول دا قتال فی سبیل اللہ مقصد وگرزو لیشو. دلتا وسو لدغی قتال فی سبیل اللہ بلی او مقصد منگو توست بیانی آغا صدین و آغا دا چی دید پارا دا قتال فی سبیل اللہ دا دین دشمنان سر پکار دے چی او مؤمن بندہ دا اللہ تعالی اغا پا دین دا اللہ تعالی بان عمل کولو کی دا کافر دا وجی پا پریشانے کی پریوتل ختم شی پازادانا تور بانی یو مؤمن دا اللہ پا دین صحیح طریقی سر عمل کولش اغا تا پا دے کی اس رکاوٹ او مشکل نوی نو دا کل کی دا اللہ چکل زور دا مشرکانو دا ختم کریشی مات کریشی ندلتا اللہ حکم کئی وقاتلوهم او جنگ کویتا سددوی سرا حتی لا تکون فتنہ تردی پوری چپاتی نشی دا حتی کل دا غائی مانا ورکی کل دا کئی تعلیلی مانا مورکی او دوار مانی دا دی صحیح مانی دی دل دے چھ منگا تعلیلی مانا کونو دا دی مطلب بدش جنگ دی سرا کوئے دس دا پارا کوئے دی دا پارا لا تکون فتنہ چنوی زور دا مشرکانو دا فتنہ لفظ چی دے دا دی گن میں صداقات دلتا زمانگ استاز محترم دا نور مفسرین نا با حوالہ را نقل کری پا احسن الکلام کی تفصیلات تاسو کتیشی فتنہ کلا شرک تویلے کی دیش تفسیر جلالین کی او دارنگی ابو السعود پا خبال تفسیر کی دی وضاحت کرے کل دا پا مانا دو افتتان المؤمن عن دینه اڑول دا مؤمن دا دین دا غنا دا مانا مورکی ندلتا کل چی دا حتا منگا دا تعلیل پا مانا کی کو نو مطلب بدائی چی جنگ دا دی دا پارا وکی دا کافر حسرا چی پاتی نشی اڑول دا مؤمن دا دین دا غنا وَيَكُونَ الدِّينُ وَشِدِّينَ لِلَّهِ خَاسَ اللَّهَ تَعْلَالَ سورت انفال تاسو لگراواروی التم دغشان یو آیت مبارکشتا آیت نمبر دیلتا یو کم سلوی اختم دلتا اللہ تعالی دا فرمائی دی وقاتلوهم او جنگ ویتاسو ددوی سرا حتی لا تکون فتنہ تردی چی پاتی نشی فتنہ ویکون الدین وشی الدین کلوہو ٹول للہ خاص اللالا دلتا ورسر کلوہو لفظ راغلے التدا کلوہو لفظ نئے راغلے
نو دی وجنا دی دواړو زینو کې د دې معنا بم سبیلتون وی چې دی الفاظو کې جدا بیلتون شته دی یعنی الفاظو کې کمه او زیاته شته نو معنا کې بم وی نو راجح دا معلومیږي چې دې ځای کې د قتال غایه مراد شي چې قتال د کافرو سره دا به د مسلمانانو د طرفه روان وي تر کومه پورې به روان وي نو غایه به دای چې پاتې نشي په مخ د ځمکه باندې شرک او د فتنې بدلته شرک کفر مانا شي نو مطلب بدا شي چې تر څو شرک او کفر په مخ د ځمکه باندې شته دی نو تر هغې به دا قتال فی سبیل الله روان وي چې کله د مخ د ځمکې نه شرک او کفر مکمل ختم شو او په ټوله دنیا صرف یو دین دا الله تعالی شو ویکون الدین کله لله او شی دین ټول خاص دا الله یعنی نور ادیان باطله په مخ د ځمکه ختم شي نو دغه ټیم کې او بیا د قتال دا حکم هم ختم شي ځکه بیا ضرورت ختم شو بے قتال د صد پاره کیږي دین ټول صرف یو دا الله دے پټوله دنیا او دا زمانہ ود عیسی علیہ السلام وخسرا بے رست راضی پټوله دنیا باندې با صرف یو اسلام دین پاتشی نور ادیان باطل سونه چی دی دا و ختم شي نو چې دغه وخرا ورسی دا غینه پسته او بیا د مسلمانانو سره خو قتال نه نو توقف براشی پدے حکم کی دغے غایا او انتہا شوا او دلت علت والا معنی ڈیرا بہتر دا چی قتال دا کافر سرا ددی دا پارا کول پکار دی چی دا مؤمنانو پقبل دین حق بانے ایمان باندے عمل کول دی تا آسانی سوگ دا مسلمان عزت تا سوگ دا غ شعائر اللہ تا جمعات تا قرآن تا رسول تا دا بد و نسبت کولو وس نشی لرلے غلبا او زور دا کافر و اغم ماتی نو دغی دا پارا با قتال کوئی ویکون الدین للہ اووی دین دا مؤمن خاص اللہ تعالی لا یعنی پازادانا آسانی بانی پہ عمل کولیش تفصیل بیا دیجئے کہ احسن الکلام کی تاسو ہو رہے فَإِنِ انتَحَو پَسْ کَچَرِ دَا خَلَقْ مَنَشُ وَالْشِرْكُ کفر او قتال دا مؤمنانو پری خودنو فلا عدوان بینشت تجاوز اللہ علی الظالمین مگر پزانمانو مطلب بیا و تاسویل نشتا او کچا ظلم کونو دا ظلم انتقام بداغن آخستے کی الشهر الحرام بیزتی دا میاشتو محترمو بالشهر الحرام پا بدلا دا بیزتی دا میاشتو محترمو کی دی دلتا یو دا وضاحت منگو تاست معلومی گی چی کم حکم مخ کی تاست تیر شو چی قاتلو فی سبیل اللہ پدیبانی با عمل کے خلاکین دا اوقات مقدس و خیال بور سرساتی اکم دینو آغا سلور میاشتی پا کال کے اللہ دیر محترمی گرزو لی دی یو تا ذی القعدہ ویلے کی گی بل تا ذی الحجہ بل محرم او بل دا رجب میاشت دادری یو بل پسی پر لپسی او رجب تی جودا پدی میاشتو کی با مسلمان پچا بانے دا حملاور کے دلو کوشش نہ کئی خلاکی ناغ واقعہ چکم تاستا وقتی مختصر تیر اشوا چہ حدیبیہ مقام کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سرا معاہدہ کی دا تویشو چی تاسو کو عمرہ کوئی بل کال لبا صرف دری ورزو حرم تا داخلی دو اجازتی تاسو لا او ذی القعدہ میاش کی برازی نو صحابہ کرام تدا پریشانی پیدا شو چیرہ کمنگا لار شو دا خو میاش محترم دا ذی القعدہ دا او زیم محترم دے حرم شریف دے او دا دی خلقو دا اللہ اس خیالم نشتا دے زکا دی دا اللہ و رسول خبرو قدر خو نکی دا اللہ اس بس وفاو کی
اسی نہ جنگ را سرو کی نہ اللہ عز و جل دے کی رخصت ورک کچرت دی بیزتی د میاشتو محترم اوکڑا نو تاسو انتقامی کاروائی کے د دین داغ بیزت انتقام اغستے شئی نو انتہا کو حرمت اشہر الحرم دا باپ بدل د دقی کیوی دی چے کم بیزتی کڑے دا داغی پہ انتقامی کاروائی کے د دی سرا قتال کی دیشی والحرماتو یواز دان نور سمرا عزتون چی دی قصاص اے ذاتو قصاص خاوند بدلی دی دا یو خواتا علتم دا ما قبل دے کلچ حرمات نمورات دا غمیشت محترم واخلی چی دا چونکہ محترم میاشتی دی نو دیلا اللہ عز و جل احترام ورکڑے دے دا خاوند بدلی دی جسو کی بیزتی کئی تاسو تے انتقام خستلو حق لرائی یا نور عزتون دے کی مراد دی چی دا مسلمان کم مقدسات تاسو پا بدا نظر بانی گوریا داغی بیزتی کئی یا دا مسلمان جمعتون تا چکم دے بد نظر بانی گوری داغی بیزتی کئی یا دا مسلمان دا عزت بیزتی کئی نو دا ہر یو محترم احترام فرض دے کچائے بیزتی اکڑا نو دا خاون دا بدلی دا انتقام باتی اغسطے کی فمن اعتدا علیکم نو چام چی تجاوز کو پتا صفات دونو تاسم تجاوز کے علیہی پا غبانی بمثل ما تدا پشان داغی چی تجاوز کرے علیکم پتا سو باندی سنگ چی آغی ظلم زیادے کرے تاسو داغی بدل او انتقام تیوالی داغی بدل تی دلتا اعتداؤی لدا مشاکلتن واتقوا اللہ دا یا خاص داغی قتال معاملہ کی دا اللہ عز و جلنا یرا اختیار ولی ولی زکا چی دا اللہ عز و جل پا احکاماتو عمل دا دا اللہ دا یری مناسب بکے سنگ چی آغا تا ستا تعلیم در کرے دا سی بنی چی پا آغی کی استاخ پل سخوخی نا دا اللہ نا وہ یری گئی دا اللہ پا احکاماتو قتال والا پورا کولو کی چکم حدود او تفصیلاتی در تدر کری دی دا آغی مناسبو چلے گئی خلاف ورزیانی مکہ وی دا اللہ دا یری دا وجی یا دا عام دے پٹول احکاماتو دا دین اسلام کی دا تقوان کارواخ لی دا رنبی مانا ابن عاشور کڑے او دویم ابن کسیر کڑے وی یری گئی دا اللہ تعالی نا وعلمو او پوشی تاسو ان اللہ چی بیشک اللہ تعالی مع المتقین مرگرے دے دا پریزگارانو سا دا دا اللہ عز و جل اعلان دے منگو تاستا کہ زما مدد غواڑی نو پریزگار زان نجوڑ کا دے سر زما مدد تاستا ملاوی دیش سمرا خوشبختی دا آغا خلقلے چی دا دولت دا تقوی آغی گٹلے پدی بانی دیتا دیر کمالات و فائدی ترلا سکی گی دا اللہ محبوبان تی پا تقوی جوڑی گی پا مشکل مراحلو کی دوتل اللاری ورلد تقوی دوجی اللہ ورکی او فراخ رزق ددا سزین چی ددی تصور و گمان کی منی دا متقیان تا تقوی پا وجہ ملاوی گی او دا اللہ عز و جل غیبی مددون تقوی والاو تا تقوی پا وجہ نصیب کی نورم دیر خیرون پا تقوی کشتن دا صفت زان کراولے دراوستلو آغا اسباب مخ کی درسونو کی تاسو آوری دا چی لاول با تعلق دا قرآن سر جوڑ کی عقیدہ ایمان بدا دے سر برابر کی او بیا نزدی وستی رشو چی روجہ ونی سی متقی بدا نجوڑ شی بلدا چی دا اللہ پا ہر معاملہ کی یرا اختیار کا چی اللہ عز و جل تا ورتک دے او حساب برا سر کی وانفقو دا بل حکم دے چی سنگا قاتلو حکم دے چی دا اللہ پلار کی قتال کول فرض او ضروری دی
نو دسی داغی دا پارا دا وسائلو تیاریم ضروری دی آغیل و مال لگے خرچ بکے وانفقو او خرچ کوے فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تعالی کی دا اللہ عز و جل دا دین سر بلندی دا پارا چکم مال او اساسا لگی گن دا طول دا اللہ پلار کی دا پا اخلاص او رضا الہی حاصلو لجذبہ بانی چکم مالم لگی گن دا دا اللہ پلار کی دے بشرتی چی سنت مطابقی او دلتا دا سبیل اللہ نام دا قتال دا قریب مراد دے خرچ کوے پلار دا اللہ تعالیٰ کی چی پا دے سراغ وسائل تیاری گی چی کم دفاعی نظام کی مسلمانان تا پکار دی وَلَا تُلْقُوَا مَا چَوَئِ تَاسُو بِأَيْدِكُمْ پَلَا سُنُو خْپَلُو بَانِ زَانُو نَخْپَلِ لَتَّحْلُكَتِ حَلَاكَتَّا تُلْقُو دَ پَارَ مَفْعُول انفُسَكُمْ دے او دا دی یو مطلب دا دے چی دا خپلو اموالو دا خپلو تجارتونو روزگارونو بحال ساتلو سرا چی دا درستوی او ترقیانی ورلور کوی او دا اللہ دا دین دشمنانو سرا قتال نغافل کی گئی نو دا سمکوی دا خپل زان پزور بانی حلاکت تور چولی ولی زکا دا دی پا وجبا دا کفر او دا کافرانو زور زیتی گی نو مسلمان تا پا خپل دین حق بانی پا آسانے عمل رکی گی تنگی گی باغ دائرہ پا دوی باندی نو دسی مکوی خپل دا دنیا اسلام کوی خلاکین دا غی سر دا اللہ دا دین دا حکم قتال و انفاق دا دی خیالم ساتی ترمیزی کی دا روایت راغلے دے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نا چدلتا لا تلقو بی آئی دی کمیلت تحلو کنا مطلب سا چد خپلو اموال و اصلاح کے او قتال دی پریخی دا سی مکوا دویم دا مطلبم دے چد اللہ پلار کی خرچی کولن تزان بن کی مال نلگے نو دام خپل زان پزور بانی حلاکت تور چولنی دا سی بنکی زکا دا دی نتیجہ بسی نو نتیجہ دادا چی وسائل دفاعی چی تیار نی نو تحفظ و دفاع بے پس بانے کے دغا شانتی دویم چی دا اللہ دا دین پا تعلیماتو بانے خرچی داو نکڑیشی سنگ چی دا ضروریاتو مناسب دینو دا دین بسنگ خورے چی دین دا تا صحیح ماحول کی خور نشی نو بیام حلاکت کند تور پریوزی او چھے کفر او کافر درمان غالب شینو بیام حلاکت کندی تا پریوزی واحسنو او خیستا عمل کوئین اللہ بیسک اللہ تعالی یحب منک المحسنین خیستا عمل کون کسا خیستا عمل کول ستوے لے شوی دی نیو داغین دادا چھے عقید توحید بخپلہ کی بلدہ اخلاص بخپل کی بلدہ چھے دو سنت اتباع پا عمل کی راولی بلدہ چھے پا دے عقیدہ بے کے چھے ما تا اللہ گوری دا خبری چھے دی را جمع کرن دا عمل ستا خیستشو او احسنو دیزے کہ عام دے طول اعمالو تا اقوالو تا عباداتو تا تردی چی انفاق فی سبیل اللہ تا طولو تا شامل دے ابو حیان اندلسی دا مطلب بیان کرے چی پا دے طولو کی دے احسان مظاہرہ ہو کئی ولی زکا ان اللہ بیشک اللہ تعالی یحب المحسنین منکی دے احسان کون کسا خیستا عمل کون کی دادا اللہ خوخ خلق دی چکم پا توحید عقیدی اخلاص تابداری دا سنتا و دا اللہ پا دیہان بانی عمل کئی دا سی خلق دا اللہ خوخ دی دا محبوبین دا اللہ دی واتم الحج والعمرت للہ دی زینا دا دریم حسی دویم باب دو سو سوار لسم آیت پوری رسی پا دی حصہ کی معاملہ دا حج و عمری بیانی تفسیری او دا مسئلہ دا حج عمری دا مخ کی دوارو مسئلو قاتلو او انفقو دوارو بانی تفریدہ چی دا اللہ عز و جل
لارا کی قتال کول او انفاق کول دیکی مال او بدن دوار دا انسان استعمالی گی دا سلکا چه پحج او عمرہ کی استعمالی گی نو سنگ چه دغی عباداتو کی مال جان لگے نو دسی با پدے کم لگے بیا دی آیت مبارکہ کی مونگو تاستا دا اللہ طرف دا امر دے چه اتم الحج والعمرة للہ پورا کہتا سو حج و عمرہ خاص اللہ تعالی لپارا دا للہ ولی وی دیکھ یہ رد دے پاغی خلق بانی چاہی دا اللہ عز و جل دا کور تواب بکو حج یا عمرے کی او پاغی کی کم تلبیات چی با دیویل پدغی عمرہ حج کی تلبیات کی بے شرکی ٹکی ویل دا بویل لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک دا بے ورسر اضافک الا شریک انتم لکو وما ملک یا اللہ حاضر یم از یا اللہ ز حاضر یم استا اس شریک نشت دے ز حاضر یم سوا دا آغا شریک نا چا آغا شریک لا شراکت او برخداری تاور کڑی دا دخپل زان سرا تا دا آغم مالکی و آغا سر چکما تار ٹیو اختیارات دی دا آغیم تا مالکی نگو روز دا اللہ عز و جل دا آغا توحید دا کم اقرار چیو کو دا سفیدہ کئی اس پیدام نا کئی زکا ورسر پکی لاندی شرکا برخداران مومنل نو اللہ ردو کو پدا سی خلقو چینا خاص اللہ لپارا بگور حج عمرہ پورا کوئی دیکھ باغی خلقو مانی مرد دے چاگی دا اللہ پزید غیر اللہ دا پارا حج عمری پورا کئی لکہ دا گورا حسن عبدال کی دا گورو نانک دا پارا خلق رازی حج عمری لہ دا سکانو دا غا حج دے دا طریقہ دا دی آیت سر رد کی گی چنہ للہ گورے خاص اللہ لبادا کے شاہ ولی اللہ رحم اللہ فرمائی لی دی چی دا شرکیاتو دا زمری نیو داد منہا الحج لغیر اللہ چی خلق حج دا غیر اللہ لپارا کئی نیو خود دا دا سکانو طریقہ دا شرک دے دویم باز خلق دا سی دی چی آگی دا غریبانانو خلقو لپارا دربارونو دا باباگانو تتلل روزو مزاراتو تتلل دا عمرو حج گنی او آغی بیا پاغی کی طریقی ماغشان کئی لکا سرنگ چی بیت اللہ الحرام تا سکتلی یلتے کئی ال دا جگور سکلات شنو ال دا سکئی دا حجر اسود استلام کئی دل تا چی دا بابا روزی لرا شنو دل تم دا کانی استلام کئی کانے اغیبائیں لاسم وخی واغا کولی امو کانے پزان پسی مگی او بل دادا چی خلق دلتا دا اللہ کورتا لاتشنو التا تواف کئی وچکری وی دلتا چی دا بابا روزی لاتشن دلتا مسکی تواف کئی وچکری وی التا چی خلق لاتشی دا اللہ کورتا نو التا نا زمزمو با التا استعمالی امو روڑی مزان سرا ولی زکدہ اللہ پیغمبر آگے کی شفا بیان کڑی دا چیدے کی شفا دا دل دا چیدہ بابا روزی و مزار للار شنو آگے کیم خلق سکی آگے کیم خلق ام دقا دا زمزم پا تصور کی اوبر آوڑی خوردی راوڑی چگینی دے کیم برکت دے نو دا گو روز دا غیر اللہ لپارے و ترتیب دے دا خلقو او دا بازی ساداگانو پا خواہ زمانہ کی ویلم اس منگا چان ندی اوری دری خدا پا خواہ زمانہ کی خلقو ویل چھ غریبانو حج ہم دغی دربارونو تتلل دی حالان کی دا حج ندے دا پا جملہ دا شرک کی رازی نو اللہ او فرمیل چھ گرے حج عمرہ پورا کئی خلا کنچالے پورا کئی خاص اللہ تعالیٰ لہ دے اتم الحج والعمرہ تکی دائیو مسئلہ چا بیان کردی دا چگورا کل دی ارادہ دا حج عمری وکڑا پا احرام تڑلو سرا نو دی پورا کول وی بیا پا دی عمر سرا لازم شو
او قاعده د دین جوړی چې لازم النفل بالشروع د شروع په وجه باندې دا نفل سرته رسول په انسان باندې فرض شو. اگر چې دا نفل پا سرینو کې انسان باندې نفل دی خو لیکن د شروع کولو د وجه چې تا په کې آغاز نیتو کو وی اوس به سر ترا سے ولو کان عند الطلوع او الغروب اگر کده نور خاطه یا پریواته ټیم دی دا قاعده د دې آیت سره یا د بل د سکم نصرا دین ثابت ای خو لیکن دی باب کی دا خبره یاد کئ بخاری شریف کی حدیث راغلے دے پڑھیرو مختلف و الفاظ سر راغلے یو کس راغے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کئی چھ پما بانی پمانز کسی نے ناغی تے ہوئے چھ پینز وقتا موز دابا کے پشپا ورس کے نوئے آیا ددین علاوہ بنور پما بانی نبی علیہ السلام تو فرمائے لا الا ان تطوع نا نور دربانی نشت مگر دا کت نفلی کے نو داغی اختیارم تالا دے دغه شان تی د روجی په بار کې تپوس کنو دوی د رمضان روجی په پتابه نه فرضی وای نور برابانی نو تی وی لا الا ان تطوع نا نور دربانی فرض نشت کت پخپل خوا اس طرح اضافی نیسی نو آغستا خوخا نو دا غشان تکی دا زکاة پا بارکی نو آغی تپوسو کچھ نور برابانی کننو تیوی لا الا انت تووع نو دا سی دا حج پا بارکی چی دا فریزین علاوہ بل برابانی کننو تیوی لا الا انت تووع نا مگر دا غا چکم تا پخپل خوخی سرا کے نو پخپل اختیار خوخی سرا کما نیکی تا اختیار کڑا نو آغی سنگ چی شورو پا تابانی نفلی دا نو دسی سر ترس اولم سدی سر ترس اولم سدی نفلی دی فرس کی گی نا آغا کچری فرس کی دین نبی علیہ السلام چی کم نفلی رو جی بنی ولی او بیا بے کل استماع تکڑا او دی بارا کیا حدیث گنشتا دی نو بیا خو چرته حدیثونو کې نه راغلی چې هغه پلانی ورځ نبی علیہ السلام ویلی چې دا ما هغه پلانی روزه نفلی ما ته کړې ونه اوس د هغې قضا نیسم نو دی بیا زر نیسي د دې نه دلیل چې دا عمرة القضا ته عمرة القضا ولی وی فکر هم دی شپږم کال د هجرت باندې چې نبی علیہ السلام سره د خپلو ملګرو روان شو د عمرې په اراده احرام وکړو د میقاته حدیبیہ کی کافر مخیل رال اللہ غی مخی دو عمری ادائی گئی نہ بن کو تللی مخی نور نشول کولے ادائی گئی نہ محروم شو نو التے احرامو نہ اس پر دلخ پل حدائے علال کرل او داغی نہ پس تسرونے وخرے لو احرام نے زانو باسا نو دغی عمری ادائی گی بیا پر آروان کال چی کم وشو نو آغی تا عمرت القضا ذکر پا حدیث کی رازی ویدی قضا نہ دا مطلب نہ دے چگینی دا قضا مطلب دا دے چی دای آغا زڑی قضا راوڑا ویدتو وقضا ربکا اللہ تعبدو اللہ ایاہ کی سمانا کے علت مطلب سی چی فیصلہ کڑی دا ربستا چی تا صبح بندگی نہ کوئے سوا دا اللہ نہ دا بلچانو دلتم پدی حدیبی مقا کی چکم مسالحتو شو ناغی کی دا پا شرائطو کی فیصلہ کی ولی کل سلچر آروان کالبتا سرازی زل قادی میاش کی برازی دری و رزی با مکہ کی تیرا ویو دری و رزو نپس ببیر توزی ندا عمرت القضا چی دی تویلے کی گی دا دا دقی پیسلہ کی دو دا وجی دی تویلے شوی ندا چی گینی دا دی نفلی عبادت سر ترسول انسان مانی فرضوی دی بانی نورم نصوص پا دی باب کشتا حادیث گن دی باب کشتا نو اتم الحج والعمرت للہ دا حکم چی اللہ تعالیٰ کرے دے چی پورا کہتا سو حج و عمرہ خاص اللہ تعالیٰ لپارا نو دیکی دا پورا کول مطلب دا دغی دے چینی دا خاص دا اللہ دا پارا شید بل چالا پارا نئی باقی نفس الامر کی کہ حج دربان فرض دینو خوب فرضی سر ترہ سول
او که نفل دین داغی سر تر سول بم نفلی او پورا کې تاسو حج لا عمری لا خاص دا اللہ دا پارا فین احصرتم سر دا مسئلہ دا احصار بیان ای دا حج متعلق شپک مسئلی غٹی غٹی دلتا بیانی گی یو دا مسئلہ بیان ای کچر تیرو کاوٹ جوڑ شو تاستا مخیت للونا آدائی گئی نانو بیا بس کوئی دیتا احصار ویلے کی دیش او دا احصار انسان ته د مختلفو اسبابو نه جوړی دیش یو انسان یا غا کلا د زنا اراده او کی ټیکټ والی ارس برابر شي جاست چې کله خیجی دا غزې د اکسیجن نه متاثر شي یا بل صدا سي مسله او ته پیښ شي بس خوار د غزې نه ایرپورټ نه واپس دا موس د یو احصار صورت دی چې مجبور شو انسان پریوزی اغرزی گیخ پی ما تشی بلکل دا زین علق نشی والے بل دا سی سخت بیماری پی اٹے کو کی چی داغی دا وجی مخ کی تللو نعاجز نو کلا بگی دشمن ام مخی تراوزی دشمن نا انسان بنچ لکا سنگ چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پشپگم کال دا ہجرت بانی پا حدیبیا مقام بانی دا مشرکینو دلاس بن کرے شو نو اغوی بیا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دا جرگی دا پارا ورو لے گا چی ورسی دی تا او آئے چیرا منگا صرف عمری دا پارا راغلی بل سیر آدم ندا او بدی سفر کی تقریبا سسوار نوال پینزل لسو پوری ملگری دا نبی علیہ السلام سر تلیو نو دی خلقو تا چکل عثمان رضی اللہ عنہ ورغین عثمان رضی اللہ عنہ تاغی ہوئے کتا عمرہ کے تال اجازت دے ورسو کا او که نبی علیہ السلام ملگری دا آغا رازی نو آغی لمنگا اجازت نکو عثمان رضی اللہ عنہ ہوئے چی نا دا آغی نکو نزیم نکو پدے که دے خبر اترو کی دی دا عثمان رضی اللہ عنہ ایسار کو یو خبر دا دروغ اور آغی چی گینی عثمان رضی اللہ عنہ خلقو قتل کو نبی علیہ السلام پا دغی مقبانی حدیبیہ کی دے یوونی دلان دی خپلو ملگرو نا پخپل لاس کی بیعت واغستو اوی چی سوک دی ماسر بیعت کئی چی منگا با یا خود تا حیات جنگی گو انتقام خستلو لپارا دا عثمان او یا با چکم دینو جام شہادت بنوش کوچ یا با انتقام خلو یا با شہادت پوری زان ورسو نا صحابہ اکرامو بیاد نبی علیہ السلام پلاس کی لاس کی خودو بیعتو شو پا دغی بیعت بانی اللہ تعالیٰ دو خپل رضوان رضا منتیا زیر ہے راولی گو نبی علیہ السلام دا خپل لاس دو عثمان لاس زان لو گرزاو او خپل بل لاسی پا کی خود چزم دو عثمان سرداغ پلاس بانی بیعت کم چی آبا دی بدل خلم یا با شہادت تزان رسوم نبی آدغی وجی ندا ہم منگو توست معلومشو چی دا قاتلان عثمان نبدل خستل داسو ضروری لازمی زکا چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دخل کنا دیر ٹیم پا دی بانے بیعت خلی خلاکین دی مسئلہ کی مزید تفصیلات کتا سو گورین صحیح سیرت ترجو کئی شخصیت او کارنامی دو عثمان رضی اللہ عنہ بانے چھ دکتور سلابی سے کم کتاب لکلے دے آگا دیر بہترین کتاب دے آگے کی مزید ہو گورے خویو سبق تی دام یاد کئی چی گورا رسول اللہ سردخ پلو ملگرو دون قریب بیت اللہ ترا رسیدل ہے دے ہو بیت اللہ تا اس کافر رکاوٹ جوڑ شل نشی مخیت لے او دا عام صوفیہ حضرات سوئی پلانکی خان سے بوئی ار منزل بچرت تو بیت اللہ تا بوئی منزل تا او دسی دیر قسی مشوری کری دی چی پلانکی صاحبہ رابع بسری سے پسیم دا خبر کئی چی ماشوم لے پی ورکڑاو دا ماشوم دا مڑاولو دا کول نا پس تا رازی دا بسری ناو رازی بیت اللہ الحرام تواف کئی پدی مطاف کی ورطا یو کس را مخی تکی گی چی آگا رکاوٹ مزاحم جوڑی گی نوی دای دا دی اللہ سنیسی او گزاری ہے نوی سو میلا فرسخ بانی لری گزار که
اغم د ځوان زوی لک سات کې بیرته لک تبه لک چې پیره او پاسانې ځان راور سو ولی دی ویزه گزار کړم اغه او توی ما ماشوم دا دی او د کړه دی اوس درای خېدو ټیم دی دی لک ټیم کې زرالم طواف لا او ته ما تدل تر کاوټ جوړيږي اوس ته سوچو کا د بصری نه په دون لګ لمحه کې ځان را رسول او بیا د سی د انسان د لاس نه نیول او دون په فرسخون لری گزارلو دا زور چالا ثابت کرے دے دا اللہ والا قوت و طاقت دا چکم دے دا اولیاء دا پارا ثابت کرے دا علا کل شین قدیر صرف اللہ عز و جل نے بل سوک نہ دے کسوک دا سکے دے شوی چپلگ لمحہ دی بیت اللہ تورسی نو رسول اللہ نبلو چتا ہستی نوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د مسجد نبوی په ځای بیا په کار وچ مکه کې منځونه بیت اللہ کې کوله دا خیال او تصور د خلکو خطا دی نو که احصار واقع شو بن کړی شو نو سبا کوي فمستیسر من الهدی لازم دی واجب دی پتا سو آغا چې آسان وي د قربانی نه فالواجب علیکم مستیسر من الهدی واجب دے لازم دے پتا سبانی آغا چی آسان وید قربانینا ادنا مرحلہ دی اوخ دے دا غٹ مرحلہ او ادنا مرحلے گڑ دے نو گڑ اب ادنا او اوخ اعلا دی ما بین کی غوا وغیرہ دائی درمیان دی اس کدے انسان وس دی تجوڑنو شو چی دا علال کی نو سبا کئی پدے کی دا اہل علم بے اختلاف دے اقوال پکی گن دی دو جمہور اہل علم قول دا دے چی دے با سنگ تمتو حج کو ان کے قربانی نمومی نداغی پائیوس کی با روجی نیسی دق شان تکی دے من بیا روجی نیسی او دویم دا قولم پکی دے دا اہل علمو چنا روجی نیول پد بانی نشتا کم چ پد فرض او غ ہدی وا ہدی وس نشتا بس چدا وس نشتا دبل سیز اللہ ذکر وے نہ دے کڑے نو دا اختلاف دے پدے کی دا جسوک در وجود نیولو حکم کین دیم قیاس کئ دلتا پ قیاس دغه مسئلہ ثابت ای ولا تحلقوا رؤوسكم او مخرايت تاسو سرونه خپل حتى يبلغ الهدي محلا تر دې چې ورسیږي قرباني زید لالې خپل تا کلا کو دغه شان احصار واقع شنو پاغه کې د سر خړلونه فوري منا شو چې دا جانور خپل زید لالې ته ورورسینو داغه نه پسته بیا خپل سر خرایا او احرام نزان اوباسا دیکھ سوال دا دے چی محل نمورات کم زیدے دیکھ دا اہل علم دو قول دی یو قول دا دے چی میناد دی نمورات دا چی آغا زیت دا جانور ورسی دا والت دا زبح کریشو نبستو داغی نپستا خپل احرام نزان سپردلے شی سر با اخرے او احرام نبزان اس پڑے دویم مطلب دی جے کی دا بیان شوی چی محل نہ مراد اغا زید حسر دے کم زے چی تو یقینی محروم شی اس مخ کی تللونا آدائی گئی دا عبادت دا حج و عمرینا نو دا غا زید حسر داستا چی دے دا ساروی دا لالا ولو زیدے او دا غی محل دے او دلیل پا دی بانی اغا دا نبی علیہ السلام و سلام او دا صحابہ کرامو خپل هدایا علال ولد په حدیبیه باندې چاغي په حدیبیه باندې علال کړل دا حرام خونو دا حرام نه بهر علال کړو ولې زکا د دینه مخ کې تلل د دوی اوس نورو د دغه مصالحت د وجینا او د هغه خلقو د رکاوټ د وجینا بند شو نو زید حلالې ته جانور ور ور رسید مطلب یعنی مخ کې تلل بند نو د قیزه اوس د حلالې دی پدی کی بے حلال کی فمن کان منکم مریض ون پس اغا سوک چی ویستا سو نبی مار
او به اذم من رأسه یا وی پا اغبانی سا تکلیف دا طرف دا سر دا غنا دیکھ اوز گورا دا یو معذور حالت عذر کی آغت رخصت ذکر کی گی آغا سر دا چی بیمار دے انسان یا دا سر کم سپنے یا بل تکلیف دے داغی دا وجنا دا ویختو خرائلو تا محتاج شو اوز بسکے نو آغل پاردار آواد چی دیکھ پل ویختو وخرائی سر وخرائی او داغی بدلکی بفیدیا ورکی کعب ابن عجرہ رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام پا مرگرو کے دا حدیبی پا مقبانے دا سپگو دا لاسا دیر پازاب شو نبی علیہ السلام لدہ دا خبر ورکڑے شو چی یا رسول اللہ دا سی تکلیف دا ویختوی وطا دا سپگو جوڑ دے نو آیا دا سر اخرائی کو نخرائی دی باب کی گنا حدیث مبارک را گلی یو کدام را گلی دی چی نبی علیہ السلام اجازت ور نکلاول دا اجازت نور کول دا بل حدیث پرانا دا سی معلومی گی چی دا نبی علیہ السلام دا خیال را گئے چی را دونا گران و مشکل تکلیف کی بدے نہیں پریوتے خوبیا پا بلا مقبانی دا نبی علیہ السلام دا دوی پا خواہ ور تیرے دل وشو نو چی وی قتل نو دبانی دا سپگی دا سر ندا سی را بایدل ادرا را خوری وی پی نو دیر زیادی پا تکلیف کڑے پازاب کڑے ہو خوش چون کی نبی علیہ السلام مخین اجازت ندے ورکنن بس پاغ سخت تکی دے وقت تی رئی اگی چی کل دا سی وری دل چی را سپگی پی را بایی گی نو تیوی چی ما خدا گمان نکو چی تا تا بدا تکلیف دون سخت ور رسید لی لہٰذا تو دا خپل ویخت وخرایا او دا آغی پا بارکی و تا دا فیدی حکمو کو چی فیدی باور کی چی آغا سا شیدری و رزی روجی نیول دی یا شپگو مسکینان لا صدق ور کول دی یا نسک قربانی کول دی چی آغا گڑ علال ول یا چیلے دا چی صد تمیلاوش نو دے دی اجازت بیاور که چی سر اخرایا و دا کارونا پا فیدیا کیو که کم یوم چی کولے شی دین دایو فائدہ معلوم شو چی نبی علیہ السلام عالم الغیبو کوینو دلاول نبو تا پتہ لگی دلوے چی پا کم تکلیف کی دے زمادہ مرگرے دام تی معلوم شو چی گورا پا دقی حدیبیا کی نبی علیہ السلام ام دے و دا کعب ابن عجرم دے خود نبی علیہ السلام دا ہر امتی سر حاضر بنو گورے چی دا خلق کوئی نا شہیدن علیکم و تعالی ویلی دی نو لحاظ دا ار امتی سر پارز ہے کہ حاضر دے واغی تا گوری دروغ وی دا کد سوین واغ خپل مجلس خواہ کی یعنی حدیبی کی چکم ور سرا پدغی قافلہ کتلے سوار لسو پینزل لسو سو کسانو کی عمر گرے ہو دتے بے ہم کتلے کنا دتے بے والی نے کتل دتے سر والی پدیز ہے کہ حاضر نہ ہو دا دلیل دے چھے دے خلقو دا عقیدہ باطل دا حدیث و قرآن خلاف دا نو اللہ عز و جل دا رخصت چکل دی لورکو نو دی پسی بیا بلا واقعہ وشوا نن دا سر اخرہو دا صحیح بخاری نمعلومی گی چھے پس بالا بے طول صحابہ اکرامو دا فیصلی دا وجی خپل سرون اخرائل نو گورا کدت دا پتہ لگی دلے ویچی را زمنگ دا دی زینہ عمری لطلل نشی کے دے او سباب دا ٹول سرون اخرائی نو پاغی کے عدو بے اورز نورم انتظار کرے وے خود دی مستقبل حالات و علم دا نبی علیہ السلام تم نو او دی صحابہ اکرامو کم چاہتا نو نو پا سبال ابانے بیا باقی صحابہ اکرامو خپل سرون دا احسار دا وجہ اخرائی اللہ خپل حدائی یال تلاول اللہ لکلی احرام نیزانو بسو بلا مسئلہ بیانی چھے کلا اگر بندش رکاوٹ ختمی و امن و آمانی نو سبا کوئی نو اتمام دا حج و عمری اخو بخاص اللہ لکوئی فا اذا امین تم بسر کلا چھے پا امن بانی شیطاسو فمن تمتع نو چام چھے فائدہ واخستل بالعمرتی پا عمری سرائل الحج سرد حجا فمستای سرانو لازم دے پاغبانی آغا چی آسانوی من الحد یدو قربان اینا حج کی دری قسمون یاد کئی
یو تا حج افراد ویلے کی داغ حج دے چی دا میقات نا انسان صرف احرام دا حج دا پارا اتڑی او دے کی دے دا عمری ارادہ نیت ونکی دا مخکنا نو دے با صرف حج ادا کی او دا حج دا ادائی گئی سرب ابیا دا حج احکام پورا کی دل نا پس تا احرام نزان اس پڑی دویم قسم آغا حج تمتع دے ادا دے چی دے میقات نہ دے دو عمری پہ ارادہ بانی روان چی لاول چکم دے عمرو کی داغی نے احرام اس پڑی بیا اتم ذل حج بانی دا حج دا پارا بل احرام اتڑی چاغ احرام دا مکی نہ اتڑی نو داغی احرام کی بیا حج ادا کی منا تلاڑ سی مزدلفی منا تلاڑ سی بیا نہ منا نہ عرفات تلاڑ سی او دا عرفات نہ بیا واپس راشی مزدلفی تا مزدلفی کی مشعر حرم تو بیا جمرات الالاڑ سی تفصیل روس تو کو بیا دا غینا پس تا دا لسم ذی الحج پور ازبانی چی جمرہ عقبہ ولی نو بیا زبحو کی بیا حلقو کی سر اخرائی نو احرام نہ دے بے اس پڑھ دلش او تواف بدے کئی کم چی تواف افاظہ ورتوے لے کی گیا آغا تواف بدے بے او کی پدغی اور ازمانے نو حاصل بے دادے دیس رگو ردا حج دا اس کم شو تمتع زمانہ دا حج کی دا یو احرام دا عمری دا پارا بیل و تڑاغے دا کڑا دویم داغی ایام حج کی دا حج ادائیگی موکڑا دوے میں احرام سرا پا بیل بیل احرامونو کی دو عبادتون اوکڑا نو دی کی پا دی یو سفر کی گویا دو عباداتون دو فائدہ واخستنن دی وجن دی تا تمتع ویلے کی درم قسم دے حج قران قران دا قرن نا قرن پہ وسوالی تا ویلے کی چی انسان دا میقات نا احرام تڑلو ٹیم کی دا حج او دا عمری دا دوارو ارادو کی پیو احرام کی چی دوارا با دا کوم نو دے با تراغی پوری پدغی احرام کی چی ترسو پوری دوار عبادات سر ترس اولی نی خو پدی قران کی دا ضروری دا چیزان سر با تا قربانی دا مخ کی نا میقات نا یا دا حدود حرم دا بہر نا دا دین روان کری دا میقات نرا روان اول دا خو پا حدیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گنس میں روایاتو کی دی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم زان سرا پا دے حجت الوداع مقبان دی ہدایات دا زل حلیفین روان کرو نو دوی دا حج او دا عمری دا دوارو احرام پا یو زلبانے کرو یعنی حج قرانو دا نبی علیہ السلام او دا حدود حرم نہ بہر نہ زان سرا حدیہ بوتللو حدیث اغد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ حدیث دے چی دام پا بخاری کی راغلے بچو توی چی ردیز اللہ تد عمری ارادہ لری او زی حالات خندی سند زبیر رضی اللہ عنہ دا حجاج دوارو جگڑا واقیش نو سن رکاوٹ در تلارا کی جوڑ شی بیابا عمرہ ادا نکڑیش نو مزا داد توایو چی دیز اللہ لال نشی خبی دوی وی یاق کار با حکم چی کم منگا پا حدیبیا مقبانی کڑے ہو کچری بن شو ما خو بس احسار والا احکام بانی با عملو کم خوزم خاما خا پاتی کیگم نو بیا دا دا رستو وی چیرا ما تا دا حج و دا عمری دا مسئلہ دوارا پا حکم دے پا باب دا احسار کیو شنخ کاری نو لہٰذا چی دا عمری کا احسار واقعی چی یعنی بندش را تراشی پلارا کی رکاوٹ پیدا شون نمیشو کولے سنگ چی دا آگی دا احرام نزان اس پڑھم خود سی ببی دا حج دا دی نمزان اس پڑھم کل نو ارادے دا دوارو اکڑا چی دوارا کوم نو چی دا دوارو ارادے اکڑا نو بے زان سرا غالبنا قدید مقامو چی دا آغازی نبی دا زان سرا حدیہ واقستا نو گورا دا حدود حرم نا بادر نا بات زان سرا قربانی والا ساروی راولی نو علا تا قران کولیش یا بے دا میقات نا بوزی نو علا قران کولیش عام خلق قران حج کئی خو لیکن
ساروے زان سرے بوتلے نئی داد نبوی طریقی خلاف کار دے چھ ساروے چا زان سر بوتلے نئی نو دغی صورت کی قرآن انسان نشی کولے او کچری کولے شوے نو پا دغی حجت الودا کی چھ نبی علیہ السلام سر کمل گری تلی و آغی سرا د میقات نا یا د حدود حرم د بہر نا کم ساروے چا زان سر نو بوتلے دی ٹولو تا نبی علیہ السلام د فسخ د احرام حج حکم و کو چھتا سدا خپل احرام حج د عمری پا دائی گئی بانی مات کئی ختم کئی او عمرہ پورا کئی او بیا بمدغشان بغیر احرام تا سوئی صحابہ کرام اور سرا پا دی حکم تعمیل کی پس و پیش ہو کو داغی دے پس و پیش مطلب لاول داو چکی دی شی دی حکم کی اللہ نرمی و بدلون راولی منگل رخصت را کی نو نبی علیہ السلام دامو فرمائے اللہ استقبلتو من امری مستدبرتو کما تا مخینا دخپل معاملی پا حوالا پتاوے چا کما تا روستو پتاو لگی دا چی تاسو عبیز ما دا طاعت یعنی دا عمل دا تابداری دا وجی ما سرا پوینا کی طاعت نا اختیارا وی چوز دا تزویم چی تاسو خپل حرامونا دا حج دا عمری تا کنورد کئی واپس کئی او خپل عمرو کئی او احرام نزانوس پڑی او تاسو پاغی کی اتفاق را سرا نکوی کدا سی ما تا پتوی چی دا مسئلہ با جوڑی گی لما سقت الحد یعنو ما با حدیہ زان سرا نوی راوستے دیزے نمالومی گی چی حدیہ چا زان سرا بوت لن دے با کم حج کئی قرآن خوچ حدیہ بو نزی نبیا بس کئی تمتع با بیا کئی بیا قرآن نشی کولے زکا چی حدیہ بوت لل دا پا قرآن کی ضروری دی دغی صحابہ اکرام دا سوال مکو چیا رسول اللہ منگ با گورا عمری ادائی گئی نا پس تا احرام موس پڑو نو دا اہلیو سرب ملاوی گو مذاکیرو نا تقترو دا سی حال کیو منگ بیروس تو منا تزو نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دغی با وجودم پا دی بانی دا لازم اکڑا چی تاسو بدا خپل احرام دا حج داو ما تویس پڑی با او عمر بانی با ادائیگی چی دو عمری ہو کئی خپل حرام بختم کئی دسی حل حالت کی بیا بیا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ آغبانیم دا غشان کریو پنور و مرگوریم کریو نو دا دلیل دے چی چا سرا حدیعہ نئی زان سر حرم شریف تا بیت اللہ تا حدیعہ نئی راوستی نو آغا قرآن نشکولے نو ما اصل کی عرض کو دا دے خبری چی دری انواع دا حج دی یو تا افراد ویلے کہ دا چی آوازی دا حج ارادہ ہو کی دویم تا تمتو ویلے کہ دا چی آغی کی دا عمری ارادہ لاول ہوشی او آغا ادا کڑی شی او بے او پسی دویم محرام دا حج اکڑی شی او آغا بے رستو آدش او دوارو ترمین زی حرام نزان خلاص کی دغی تا تمتو وی او دریم قسم چکم دینو آغا قرآن چی حج او عمرہ پا یو احرام کیو کی خوب دی شرط چی تاثر حدیہ در سرائی یا اید میقات نبوتلی او یاد پا حرم حدود نبہر کیا خستلی نو چی چاہ دغشان قرآن یا تمتع وکو ددد پارا اللہ تعالی حکم بیانی بیا لازم دی پا دبان دی آغا چی آسان وی دغ حدیہ نا دا قرآن والا خوزان سر دا بہر نبوتلی دا دا تمتو والا دے بے علت بیا خلی کہ علت اور تمیلاو شو خوخ دا کمیلاو نشوا یا پیسی نشتنو بیا بسکئی لازم دی پا دبانی آغا چی آسان وی دو قربانینا فمن لم یجد پس چا چی بیا نمونتو وس داغی دا خستو یا موجود ندا چی والی فَسِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ نُبِيَا لَازِمْ دِي پَاغَبَانِ رُوجِنِ وَالْدْرِ وَرَزِي فِي الْحَجِّ پَحَجْكِ وَسَبْعَةِ نَوَّ وَرَزِي زَارَ جَعْتُمْ کَلَچِ تَاسُ وَاپَسْ سَيْدَ مِنَانَ كُورُنُ تَا بِيَرْ تَرَا شَيْنُ وَالْتَ وَوَ وَرَزِي بِيَا رُوجَ شَيْ دَا دْرِ وَوَ چی یا دریونی سی پا حج کی یا وہ پا کلیونی سی دسی مطلب ندے
بلکې دا دریم نیول هلته دي او دا وو پسې په کلي باندې نیول دي ټولې سو جوړېږي نو تلک عشرة کاملة دا لس ورځې دي پورا او دا پورا دي پس لحاظ سرندې باندې د هغه هدیې اجر او بدله هم پوره کی نو حاصل دا چې متمتع حج کوونکی دی با هدیه او قربانی ورکی که هدیه وسې نشته دی نو بیا به څه کوي درې ورځې روژې هلته او اووه ورځې په کلي باندې به نیسي د دی په بدل کې ذالک دا حکم چا لپاره دی دا تمتو څوک کولی شي نو دا تمتو لمن دا هغه چا دپاره اجازت دی لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام چې نوي اهل د دیره مسجد حرام سره چې د چا بچی ښځه هلته دیره وي د هغه ځای باشینګانو نه وي نو هغې عمرې هر ټیم کولی شي په دې ټیم کې دی بیا دغې نور افاق نه اطراف نه راتلونکو خلکو لپاره د رش او د زحمت سبب نه جوړیږي بل ټیم دی وکړي دی که حج کوي نو صرف حج افراد دی وکړي نو دا حکم د حج تمتو کولو هغه چا لپاره دی چې د چا هلته اهل عیال دیره نه وي د هغه ځای باشنده نه وي یا دویم مطلب دی ځای کې دا دی چې دا هدیه په هغه چا باندې ده چې د چا اهل هلته دیره نه وي افاقي اطرافو نه راغلی کسي نو هغه به هدیه حلالی او چې کوم د هغه ځای کې باشنده دی نو هغه به نه حلالی خړومبنۍ توجیه دا زیاته مناسبه ده کم څوک چې بیت الله الحرام ته د حج په ایامو کې الله ورسئ نو نبوي طریقه دي له د صحیح البخاري نه زده کول پکار دي دا صحیح البخاري زموږ ستاسو قرآن پسې ړومبنۍ مقام والا کتاب دی په اسلام کې باید چې د منځونو چلم د هغې نه زده کې باید چې د روژې چلم د هغې نه زده کې باید چې د حج چلم د هغې نه زده کې د نورو عباداتو هم د هغې نه زده کې هر عبادت چې کله کول غواړي نو نبوي طریقې که زده کې نو د دغې نه زده که او اوس خو ډېره آساني شوې ده په اردو کې هم د دې ترجمې شته په پښتو کې هم شته دی بانه د خلکو ورکه ده څه بانه به کېته او کته وی چې نه د سیبره ته خلق دا حدیث بیانې نو دا یقین مکه چې تا ته بیان شي زکه ډیر خلق دغه حدیث نظر انداز کوي چې کم د امام بخاری رحم الله په اعلی ترین سند باندې را نقل دي د خپل نظریات او د وجه نه چې نه منګلا ټیک د رسول الله حدیث دا دی خو زمنګا د مشرانو وینا د سینه دا غد د سیدا نو د مشرانو وینا مخ کی کوي او د رسول الله غ خبره رستو کوي نو دی و جنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی ته نو دا غ په صحیح اسانی د سره را نقل طریقې چې کمی دی عقز دکا اجد از د کول انت ته بیا پته ولګی چې سونه په حج مسائلو کې خلکو رد و بدل را وسته دي یو خدغه تاسو اوریدا چې ګوره دا قران د هر چا د پاره خلک جایز ګڼي چې هر څوک یې کولی شي هر څوک یې کولی شي خو په دې شرط باندې چې د سره هدیه د حرم د حدودو نه مخکې د حاصل کړي یا د میقات نه یا د حدود حرم نه بهر او چې هدیه ورسره نه وي نو د قران نشي کولی د صحیح احادیثو په رڼا بیا دې آیت مبارکه کې دا خبره مې یاده کوي چې صحابه کرامو کې تمتو منع ابو بکر رضی الله عنه کولا عمر رضی الله عنه با منع کولا چې حج تمتو به نه کوي د دوی دا منع د دې په اجتهادي موقف پورې تړلی شوې بنا وه او مونږ دوی په دغه اجتهاد خپل کې د الله د طرفه په یو اجر ماجور ګڼو خدا صرف تاسو ته په ګوته کو دې د پاره چې مونږ تاسو له دا یو عبرت وګرځي چې ګورئ د ابوبکر او عمر رضی الله عنهما په شانتې مشران په مسلمانانو کې په مخ د ځمکه
د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نپس تبل نه راغلی او نه راتلو تصور شتا دیو مطلب لپاره په نبی علیہ السلام پسې دغه دوا عظیم هستې دي د دې پشان په کینن نور راغلی او نه په کې راتلو تصور شته چې د سبا نور په دې امت کې د سیمه شران رش ا عیسی علیہ السلام چې کم را روان دي نو هغه د بل امت دی دې امت کې هغه د هغه دعا الله قبول کړي خود دغه دوا عظیم هستیانو ګور هغه شوه اجتهاد چې د رسول الله دا حدیثو خلاف کې واقع شوه د نو خلکو امت ټول مسلمانانو یې ویډل نه ټول مسلمانانو دې کې د دوا عظیم هستو هغه اجتهاد پرې خو دې او د خپل الله او د خپل رسول خبره مخ کې کړي د دوی دواړو په وینا او اجتهاد باندې د دوی اجتهاد سو چې حج تمتو دا به نه کوي تاسو او اجتهاد د دینه کوي کمن قران ظاهر ته ګورو نو دي کې الله سو چې حج عمره ادا کوي حج عمره پوره کوي خاص الله لا نو یې ګوره دواړه یو ځای راوړي دواړه سره وړي چې حج عمره دواړه یو ځای پوره کوي او وایي که د نبی علیه السلام عمل ته ګورو نو هغه چې د ذی الحلیفې کوم ځای نه احرام وتړه نو تر هغې پورې دی په دقې یو احرام کیو چې تر څو پورې حج پوره مکمل ادا کړی نه و چې حج یې ادا کړ نو د هغې نه پس ته د احرام نه ووتل نو یې ګوره د نبی علیه السلام عمل هم د قران دی او د آیت نه هم ظاهر کې قران معلومیږي نو هغې به وایي تمتو به نه کوئ خو لاکن د هغوی په موجودګۍ کې صحابه کرامو د دوی د دې موقف د دې خلاف ورزي به کوله عمر رضی الله عنه به کله کله داسې موکړه چې کس به واخه په دې باندې چې ته ولې حج تمتو کې دې باندې عمر د علي رضی الله عنه قار شو نو هغه خلق منع کول وهلې دی چې قار شو نو دوی ستا د عمرې اراده وکړه چې زه ځم زه تمتو کوم تمام نه کا نو په دې کې دا خبره مونږ تاسو ته معلومه دا واقع هم شته په بخاری شریف کې دا هم ته مونږ تاسو ته معلومه شوه چې ګوره د نبی صلی الله علیه وسلم د طریقې او د سنت په هغه وخت کې هم صحابه کرامو ښه وضاحت سره عمل پرې کړی دی او د دوی دا اجتهاد نه دی اخیستی غرض د خبرې زما په دې ځای کې صرف دا خبره تاسو ته پویول دي چې امت کې بیا د دوی نه اوچت څوک بل راتلو والا نشته دی نو چې د دوی موقف کله د قرآن یا د حدیث په خلاف کې واقع هغه پرې خودل جایز وي انسان پې نه ګناهګاریږي نه کافر کیږي او دا د هغې د پاره بې عزتي هم نه ګڼلو مونږه تاسو ځکه چې د هغې د موقف مونږه په خپل ځای باندې احترام کو سره د هغوی خو لاکن د الله او د هغه د رسول خبره دا پې مونږه اوچته وو د دوی د اجتهاد په مقابل کې دغه د الله او رسول خبره اوچته ده څنګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل ملګرو ټولو باندې چې کوم سره هدایا نو او د قران اراده کړی وا حج به تمتو ته واوړو کای نړو او دا په بخاری شریف کې چې تاسو ګورئ نو پته وته ولګ نو دا دلیل دی په دې خبره باندې چې د نبی علیہ السلام ارشاد دا بدار چا په ارشاد باندې وړاندې دا الله د کتاب پیغام دا بدار چا په خبره باندې وړاندې او صحیح موقع په دې ځای کې دا د چې حج تمتو شتا دی وجنه یو ځلې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه چې خلکو له اجازت ورکړه چې حج تمتو کولی شي دا د نبی صلی الله علیه وسلم فرامین سره ثابت دی نو خلکو به اعتراض وکوئ ته ښه پوهېږي که ابوبکر او عمر ښه پوهېدل هغه ته په جواب کې وي یوشک ان تنزل علیکم حجاره من السما خطره ده چې د اسمان نه په تاسو د کاڼو باران وشي زه ته وایم چې قال رسول الله تاسو وایې قال ابوبکر و عمر دا الله رسول ویلی دی داسې چې دا جایز دی هغې په ملګرو باندې کړی تاسو وایې چې نه ابوبکر و عمر رضی الله عنهما داسې ویلي نو دې ځای نه دا معلومه شو چې د نبی علیه السلام د ارشاد ثابته مقابله کې به د چا وینا مخې مخې ته کینه که نه د هغې خلاف کې کومه وینا ته مخې مخې ته کینه ګوره دې باندې د عذاب خطره ده دغه شان یو ځل عبدالله ابن عمر رضی الله عنه ته چا ووی دم د حج تمتو اراده وکړه نو چا ورته ووی چې دا خو ستا پلار دی نه ومه نه فرمایله نو هغه ورته یې وایي ارایته خبر راکه ماله امر ابی یتبع
زما د پلار خبره به منل کیږي یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم. معلومیږي چې ګوره د نبی علیه السلام خبرې اهمیت او وړاندې والی دا د امت د هر چا په خبره باندې دی، ځکه چې د محمد رسول الله په شانتې هستی بله څوک شته دی نه چې مونږه د رسول الله خبره د هغه بل اوچت شخصیت په وینا باندې وتلو او ووایو چې رضا د ده د وینا مناسب به مونږ څه کوو منو به. صرف دونه ده چې د احادیثو د قرآن نه دا په مونږ فرض شوې ده چې دا به لاول ثابتو چې دا زمونږ د رسول نه ثابته ده که نه ده. چې دا ثابته شوه چې دا د نبی علیه السلام صحیح حدیث دی، نو بیا که هغې کې د هر چا خبره هم په خلاف کې واقع ده، نو د هغې طاعت تابعداري په امت باندې نشته او دا حدیث تابعداري پېشته دی. ځکه الله وایي لا تقدمو بین یدی الله و رسوله، اے د ایمان خاوندانو د الله او رسول خبرې نه به مخکې کېږئ نه وړاندې کېږئ به نه، نه به په خپل رایې سره او نه به د بل رایه د هغې نه وړاندې کوئ. الحج اشهر معلومات، دې آیت مبارکه کې د حج سره موږ تاسو ته نور احکامات ښیي. یو هغې نه دا چې وقت د احرام تړلو حج لپاره دا بیانوي، فرمایي وقت د احرام تړلو حج لپاره اشهر معلومات، میاشتې معلومې دي. اکمې میاشتې دي نو هغه شوال، ذلقعده او ورسره ذلحجه. دا ذلقعده دا شوال او ذلقعده دا خو دوه پوره میاشتې دي، او د ذلحجې چې کوم دی نو دې کې دا ابتدایي لس ورځې دي. په دغې کې انسان د حج دپاره احرام تړلو اجازت لري د شریعت د طرفه، په ده باندې په دغې ورځو کې که اراده یې وي نو د حج احرام تړلی شي. آیا د دې نه علاوه په بل موسم کې کم احرام څوک وتړي یا به څنګه؟ نو دا بدعت دی، ناروا دی، ناجایز دی. دغه میاشتې د احرام تړلو دي، الحج وقت د احرام تړلو د پاره د حج. اشهر معلومات، میاشتې معلومې دي. فمن فرضا، نو دې ځای کې ورسره دویم مسله اوس واورئ. ادا چې چام فرض وګرځو په دغې میاشتو د احرام تړلو کې حج لرا په خپل ځان باندې، څنګه احرام یې وتړه د میقات نه او اراده وکړه د حج، نو دله اوس دا ممنوعات د احرام پیژندل پکار دي چې د دې نه به دی ځان ساتي. یو دا آغا ممنوعاتو ندادا فلا رفثا، نشت دے دا زنانو خبری. دلتا آغا تمام خبر و حرمت راغے چکم یو خاوند خپل اہلیی نه طلب کئی چاگا دا شہوت او دا خواہشات و خبر یا تری یا تر مباشرت پوری، دا بیا پا دی حج کی نشتا. دویم ولا فسوق او نافرمانیا نشته دی، ولا جدال او نه جګړې کول فی الحج په حج کې. دې کې دوه مطلب اهل علم بیان کړي. یوې دا بیان کړی دی که انسان رفث وکړ یعنی مباشرت یې وکړ نو دا خو د احرام ماتونکی کار دی، دې سره د انسان احرام ماتیږي. نو بیا فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج کی مطلب دا دے چې انتفاع د حج بالکلیه رالا، چې د سره د دا حج حج دے نه کد چرته پکې رفس مباشرتو کو حالت احرام کې، دا حج بیا حج نه دی دا ونشو. او کچری دا نور گناهونه داتی وشي، مطلب یو انسان احرام تړلی دی او سیګریټ یې وسکل، ډیر کسان هلته به ته داسې ویني چې ګوره احرام به هم تړلی او بیا به سیګریټ هم څکي، نو دا خو ګناه ده، فسوق دی. احرام هم تړلی دی او موبایل کې بے حیایان هم ګوري، احرام هم تړلی دی او دغه شان ته کې نور ګناهونه کوي، نو دغه ګناهونه چې کوي یا جګړه کوي غصې او قارونه کوي خلکو ته، نو په دې باندې د ده په دې حج کې بلکل دس نه چې گینی دا حج اوس د سر اړو کی گینا، خو نقصان واقع شو، کمه نیمګړتیا د اجرونو رالا،
اغل وڑ مقام دزان لے برباد او خراب کو، ادنا مرتبی اسرائیل کے گاڑے پہ آزادش، ام سرد و گنانگاری دلو. وما تفعلوا واغا چکوے تاسو من خیر اند سخیر نم چوی. ترغیب دے پدے کی اعمال صالحہ ڈیرا ولو تا، چد دغی ممنوعات و نخبزان وہ ساتھ پہ حج کی، خور سربا دنیک و اعمال و اہتمام ڈیر کی، کما نیکی بانی چدی موس بر کی دنو آغا بکے، اگا چکوی تاسو سخیرم چدی نو یعلمہ اللہ پی جن یغیل اللہ تعالی. دیکھ اشارت عظمت جزات چی دیر اغٹ بدلہ با اللہ درکی، اغلوی اللہ ستا پکڑو خبردار دے، نوال تخپل وقت مزایا کوا، یو مزدی یو لاک منزونو بانی واقعی کی، آل تخپل وقت مزایا کوا، سموقع چی تاثری اغا پتواعات و بندگو دا اللہ کی لگوا. بل ادادا دا ادب را خیمونگو توست چی توخز انسرا خستل ضروری دی، یو خود حج دا ادائی گئی دا پارا سفر کی تالکم سو اسباب و سائل و پیسی پکار دی داوالا، چاگی کسم تال ضرورت دی آغا ٹول ببرابر ہے، زک امر دے پا توخا خستلو و تزود و توخا واخلی، فا ان خیر الزادی زک بہتری دا توخی ندادا چیزان باو ساتی دا سوالنا، التقوی زان ساتلی دا سوال کولونا. پدی کی رد دے پا آغا خلقو باندی چکمو با دی امن علاقین احرامو تڑو، بخاری شریف کی دا واقع رزی، سنن ابی داود کیم عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ را نقل لی، بیا چی دی با پا احرام کی رووت النو خرچی مرچی بے زان سرن راوڑی، چابتی تبوزو کو ولی وی گورا دا پلان کی دو سکور لچی مثال زی، تازان سر روٹی ترکاریانی روانی کڑی سا دا دوست کور لازی منگ دا رب العالمین کور لروانی خرچی باوڑو، نبیا با زانتے وی متوکلین ویل پلارا چی باوگی شو، نبیا با یو تا دروازہ دا بولا چی دا اللہ دا کور میل ما نراغلی خوراک راوڑی، نو متوکلینی وائی خواسل کی پدی شکل سرے زان متوکلین گرز ولیو، خوراکونی دا خلکونا پدی چل کول، اللہ پہ ردو کو چی داسی مکوی تو خزان سرواخ لئی. یا دوے مطلب دیزے کہ دا دے چی دا حج تاسو کوئی نگور دیزے نزان سر تو خواخ لئی، دا کم زنے اند دی حج نا بہترین تو خد حج نا سشی دا اند تقوی حج لت تلی دا تقوی دار جوڑی دو دا پارا، نو دا تقوی زان کی زن اس پیدا کا کوشش دا دقیو کا. اب پس پیدا کی گنو پا ممنوعات پر خودو لکا رفس پسوخ جدال دا با پری دی، او دویم پس با دا تقوی زیتی گنو دا پا ما تفعلو من خیر، خیر بڑی رے نیکی کواو بدو نزان ساتا، دیس رب تقوی تو خطا تا ملوش، نو دغا تو خزان سر دا باقی عمر دا پارا دا دی زینا ویسا، واتقونی او خاص زمان ویرے گئے اے صفا عقلونو والاو. پا دی ٹکڑا کی منگو توسلا تعلیم دے کا عقل دے صفائی، نو دا اللہ نیر تابانی لازم او فرض دا، اکلی ونینو بیا خوبا سسم اللہ عز و جل مرفوع القلم گرز ولی دی زین دام معلومی گی چی تقوی دا دا ہر عقل من سر لازم دا، او اشارہ دا چی دا چا پا عقل کس نقصانی نو آغو نو دا پا نقصان دا پا تقوی کم کمی، چی سون عقل پاک دے داوها مو دا گناونو نا نو آغو نبا دا دا تقوی کم دیروالی. لیس علیکم جناح ان تبتغو فضلا من ربکم، دیکی بلا مسئلہ بیانی ادا چی تجارت کول تاسو لپارا پا موسم حج کی جائز دے، دی تبا دی عرب خلقو دیر بد نظر بانے قتل، دا بے ویل یرا دا سڑے دا سی راٹو لول کئی لکا چی سرنگا چرک تا یو سوک دانی واچے و آغا پز مکبائن زر زر ٹونگی ہوئے آغا عرص راٹو لکی، نو تاجرن فی الحج اداج دا بدی وایا، وی حج کی تجارت کون کے لکا چرک چی دانی راٹو لی دسی میں سالے دے،
نو اللہ عز و جل ددی خلق دا خیال باطلہ وهم باطلہ رد کو چنا پحج ایامو کی کسوک تجارت کئی جائز دے او ددی دا فائدو نیو دام دا چا خرچہ مرچہ بتا سران نختمی گی کنا کد ختمی دو خطرہ تا سروانو سلک تجارتو کچ خرچہ دی ختم نشی چی سوالونو تکین دی او دیزے کی دا ہم مونگو توست معلومی گی چی گورا دا دغی آدائی گئی دا عباداتو دابم تا تا آسان شی زکا خرچہ برابر انو انسان دل لگئی سراخ پل عباداتو کی حمتن مصروف شی نشتر پتا سبانی سو گناہ پدی کی چی تاسو ولٹ وی فضلم من ربکم سو فضل دا طرفا درابستا سنا دیکی دی پو جواز بانی تسریشوا بلا مسئلہ ور سر بیانی فیدہ افستم پسر کل چی تاسو راکوزی گئی من عرفات اند عرفاتنا دلتا افستم داد فازا یفیزو ناخستے شوے دے فازل انا آغا وقت کی ویلے کی گی چکل یو لوخ خلب ریز او ڈک شی او بیاد آغی ناغا اضافی سیزن را بئی گی نو دیکی دی اڑخت اشارہ دے چتا سدا اللہ عز و جل پا ذکر دعا گانو بانی پا عرفات کی کل زان خب پورا موڑا او لبریز کئی نو بیاد آغی نا پس تا بدا عرفات نرا کزی گئی او دا با کل آر را کزی گئی نو ٹیم ام بیاد آغی پا حدیث کرا غلے چکل انور پری وزی ورس ختمش نو کل چتا سو را کزی گئی دا عرفات ننو بیا یادوے اللہ تعالی لرا پخوا دا مشعر حرام کی دلتا اللباب کی وجہ دا تسمیہ بیان کردی چی دی عرفات تا عرفات ولی ویلے کی یو وجہ دادا چی پدی کی تعارف شو دا آدم علیہ السلام دا خپلی بی بی حوا سرا یعنی ملاقات شوے او دا دنیا شرقن غربن شمالن جنوبن مسلمانان امراضی دلتا پدی زیبانی یوزے کی تعارف کئی یو بل سرا او دی عرفات بارکی دا رسم باطلہ دا قریش و خلق و آغم رسترت کی گی چیاغی با زان اچت گرنو چونکی دا دا حرم دا حدود نا بہر وا نو دا دی خواتراتل دا با دی جائز نا گرنل زان دا پارا دا عادت دا قریش و دا حمص خاندانو خصوصاً دا خانہ کعبینا پا مشرقی جانب بانی دا عرفات واقع دے نو حاصل دا چی دغی عرفات کی کلتا سو اللہ یاد کئی نو بیا رازی اللہ عز و جل یادوی پا خوا دا مسجد حرام کی مسجد حرام نا مشعر حرام کی مشعر حرام مطلب دا یو خاص دے دے پا مزدلفہ کی دننا نو دغی مشعر حرام سرا اللہ تعالی یا دول دا کم ٹیم کی بھئی نو نبوی طریقہ دعویٰ چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل عرفاتنا فارغ شو اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سرا پا سورلے بانی پا دی وقت کی سورو پا یو سورلے بانی دو کسانو گنجائشم دینا معلومی گی چی دو کسان پی سورلی کولش نبی علیہ السلام تا دا تشو دسماتی ضرورت پلارا کی را پیخ سنو ال دے تشو دسماتی او گاٹای سراو کو بیاو تا دوی اوبا وروا چولیاو دسیو کو بیتی تا بوسو کو یا رسول اللہ صلاة تاسو والی دمانزی رادل رئیس زکا نبی علیہ السلام او دسو کن داغی خیال راگے چی چونکہ انور خبری وطے نا وقت دینو اس دماخام دمانزی ٹیم دے موز بکی نبی علیہ السلام تو فرمیل چی نموز با مخی تا منگا کو کم زیکی نو مزدلفہ کی او دا تلل نبی علیہ السلام دا عرفاتنا چکلا مزدلفی تا کول نو پا بل روایت کی رازی چی سیر دا نبی علیہ السلام سیر العنقو مطلب دے جے کدا دے چی دا رشو ازدحام دا وجی نبی علیہ السلام پا دم دم بتلو او چی کم زی که بے خالیگا اولی دلنو پاغذی که بے اخپل سورلی خطی زکڑا پا تیز پیڑ بانی بتلو دغه شان تکی سفر کی طریقہ اختیارا والپکاری چی کلا سو لا روڈ خالی
لارا خالی نو انسان سپیڈم والے سی او چکلا رش مشی نو بیاوا دیر پسلو پا دما باندی زی مخ کی نبی علیہ السلام مزدلفی تا ورسی دال تا چی ورسی دنو پا مزدلفہ کی لاول دما خام منزو کو حالان کی ٹیم چی دے نو ٹیم دما خستن نا وقت ٹیم دے او دسی دوبارہ التبیاو کو دلتے پدے لارا چکم او دس کڑو پدے کے آزائی وضو یو یو زلین زلیو خفیف او دسی کڑو التے بیا پورا او دسو کو دری دری زلبانی او آزائی وضو وینزل او چا او دسی او کو نمونزی دما خام لاولو کو بے پکی لگا وقف منس کی دخپلو سارو مارو زیزے تکولو سامانونو برابر اولو شوا فوراً دوبارہ بیا اور پسی دویم موز دما خستن داشو دا دویم موز چی اوشو نو دا دغینا پس تا شپا بیا پا مزدلفہ کی چی کم کم زی کی چا تزی ملاو نو آغازی کی تیرا شوا سہر مانزن پس تا مشعر حرم تا نبی علیہ السلام راغے او دنور خاتن لک قبل پوری دا غزی کی ولاڑو چکل انور خاتن لگ مخ کی ٹیم دی زین بیا روان شو بیا لاړ یالتا جمری عقبی وشتل لا نور تفصیل انشاءاللہ رستو کو تفصیل بیا بدر ټول طریقې او خو نو آسان بش فذكر الله نذلت گور دا الله دا یاد اول دوزل بیا حکم رازی یو حکم دا رازی چې الله یاد کوي تاسو مشعر حرام خوا کی دویم دارازی چی وذکروه کما حداکم نو دا دوزل حکم دا سو جنانو یا خودی کی دی اڑخت اشارہ چی دا یو دا اللہ دا یاد اولو حکم نو دا دویم دا طریقی دا خودلو متعین کولو حکم چی اللہ با یادے خلاکن طریقی با خپل زان نو دا پیرانو نا ناخلی کما حداکم کی بگوری چی سنگا اللہ یاد اول منگتا خودل شوی سنگ چی اللہ توستا دخپل زان یاد اول طریقہ پا قرآن یا حدیث کی در خودل اقشان با اللہ یاد اوئی نو پا دے دویم کی تعین در طریقی چی پا دغی طریقہ با اللہ یادے نو دوز اللہ حکم زکا یاد دوز اللہ حکم دا دید پارم دے چی کسرت سرا اللہ یاد اول پا دی مقبانی پکار دی یا دری مطلب دی جے کہ دام بیان شوے دے چی دا یو دا اللہ یاد اول پا دو منزونو یوزے ادا کولو سرا ما خام ما خستن پا مزدلفہ کی او دا دویم زل اللہ یاد اول دا پا سحری جمعی کولو سرا ندغ توجیم شوے دا خدا کسرت سرا دا اللہ یاد اول پا شرعی طریقہ دا پا کڑی راجہ خبر دا دا نورم پا کی داخل دی دام اللہ یاد اول دی دا مسئلہ ہم یاد کئی چی دو منزونا پی اوزے بانے کول دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معمولو پا سفری حال کے باغی دو منزونا پی او ٹیم بانے کول او دسی امکڑی دی چی جمعا دا تقدیم اکڑی دا تقدیم دا مطلب چی دا ماس پخینی ٹیم دے او دا مازیگر منزی پکی ادا کڑی لاولی دا ماس پخین ادا کڑی بے دا مازیگر او دقا شان پا عرفات کی گی کنے کی گی تاسو کنور سن نا خبرے گئی نو دا میڈیا بزریہ بانے خو خبرے گئی لاول التا دا ماسپخین ٹیم ویو دا ماسپخین منزو شی بیاور پسی دا مازیگر منزو ماقا ٹیم کیوش نو دورا کاتا دا ماسپخین او دورا کاتا دا مازیگر دا منز التا کول دی او دوارا پا ٹیم دا ماسپخین کی کول دی او بیا دا ما خام او ما خستن دوارا منزون کول دی مزدلفہ کی خلاکین دا ہم دوارا پیوٹیم کی کول دی دا ما خستن پٹیم جمع دا تقدیم او جمع دا تأخیر دوارا دا دی واقعی نمانگتا اس تا ثابت شو او امدقشان جمع با نبی علیہ السلام پا عام سفرونو کم کولے مسافر رونو تا دی کے دیر سہولت ملاو شو زمانگا دین دے سہولیاتو او دا آسانو دین دے مسافر پخپل ٹیم بانے کمونز پابندے سرکی نو داو تا دیر اگرانی کی مشکل کی نو نبوی طریقہ دے ازدہ کی بس آسانی گی وطا بخاری شریف کے اونور کتابون دے حدیث کی دا روایات ستا
چې نبی علیہ السلام بکله په سفر روانو او ټیم د مانزه براغه لکه مثال روان بو او د ماسپخین د مانزه ټیم براغه نو دا بنو چې ودریږي مانزه تا مونږ ته بنو درید تر دې چې د مازیګر د مانزه ټیم براغه لاول به به د پړاو به واچو په یوځه باندې نو د ماسپخین مونږ به وکړو بیا به د مازیګر مونږ وکړو د مازیګر په ټیم جمع د تاخیر به نبی علیه السلام وکړه او کله کبا نبی صلی الله علیه وسلم په یوځه کې پړاو چولې دی او د مانځه ټیم براغه مثلا د ماسپخین ټیم دی او لا په یوځه باندې ایثار دیره دی نو بیا به روانېده تر هغې پورې نه چې تر څو به دواړه مونځونه یوځای ادا کړي نو لاول به دواړه مونځونه ادا کړل او بیا به د هغې نه پسته په سفر باندې روان شو نو بیا به د ماښام د مانځه دا ټیم په هغې باندې په سفر کې راتلو دا به بیا وروسته د ماخوستن سره ادا کوو دا ترتیب به د نبی علیه السلام په سفرونو کې و اوس هم که دا طریقه خلک زده کړي او په عمل کې راولي یو خو به د خپل رسول متبع شي او دا د ټولو نه غټه خبره ده چې ته د خپل رسول تابعدار وګرځېدې او دویم سهولت د ته سونه میلاو شو دریم اجر به سونه وګټې او بیا په داسې زمانه کې چې په دې باندې عمل کول خلک ګمراهي ګڼي د دې فرقواریت او د ډله بازۍ نقصانات ته ګوره اوس دا د نبی علیه السلام په عمل کې ډیر شی احادیثو کې ثابت دی یو دوه درې پنځه لس نه دي بلا شی احادیث دي دې باب کې او دقې ثابت شو د طریقې د نبی علیه السلام ته خلک د ګمراهۍ نسبت کوي که داسې وایي چا وکړو ګمراه شوې نو یا د الله بنده چې دا د رسول الله طریقه څوک عمل کې راولي دا ګمراه شي نو بیا به د ګورو نانک طریقه چې راولي هغه بیا هدایت یافته کیږي ته خو سوچ وکړه د محمد رسول الله په طریقه باندې هدایت ملاویږي رب العالمین ویلی دی ان تطیعوه تهتدو که د رسول الله مومنل هدایت یافته بشئ نو الله عز وجل دا مونږ تاسو باندې مقرر کړی دا وان کنتم اگر کوی تاسو من قبله مخکې د دینه لمن الضالین خامخا د ناخبرونه مخکې نه تاسو ته د شرعي آدابو سره الله یادولو چل نو یاد اوس درته در په یاد شو نو صحیح یادوه بدعي طریقو نه د الله په یادولو کې ځان وساته ثم افیضوا من حيث افاض الناس د دې خبره خو مخکې تاسو واورېده چې عرفات نه خلق را روان شي منا مزدلفې ته راشي او مزدلفې نه مشعر حرم ته راشي نو اوس دې دی کې سوال دا پیدا کیږي چې دلته خو الله څومره ټکې راوړو او افیضوا من حيث افاض الناس کې راکوزېدل د عرفات نه مراد دي نو ولې د مشعر حرم نه فارغ شي انسان نو د دې نه پسته به ولې بیا عرفات ته ځي او بیا به راکوزېږي دا کار خو د دغې نه مخکې شوی دی نو څنګه الله دلته ټکې د څومره راوړو د دې ثم مطلب دلته بیان شوی دی دا چې دا یوه مسله تا واورې دا په هغې پوه شوې نو اوس دا خبره مو واوره دا مطلب نه دی چې ګین دا د هغه مخکې نه چې کوم مشعر حرام سره د الله یادولو بیان تا واورېد د هغې نه ګنې وروستو ادا کول دي یعنی ثم د تراخۍ د پاره نه دی بلکې د تعقیب ذکري د پاره دی چې دا یوه دې واورېده نو اوس دا مو واوره نو بیا سوال دا دی چې دا خبره خو مخکې فاذا افضتم کې ذکر شو نو دوباره ولې ذکر کوي عائشه صدیقه رضی الله عنها روایت دی چې دا د دغې قریشو د حمص خلکو د هغې د هغه رسم باطله د رد دپاره چې هغې به عرفات ته نه وتل وی دا عام خلک دی وزي دا د حدود حرم نه بهر دی موږ ورله نه وروځو نو الله پې رد وکړو چې داسې مه کوئ څنګه چې نور خلک راکوزیږي هغه شان تاسو هم عرفات ته وخیژئ او بیا ورسره راکوز شئ بیا راکوز شئ تاسو د هغه ځای نه چې د کوم ځای نه خلک راکوزیږي عام او دې کې اتباع د ابراهیم علیه السلام اختیار کوي څنګه چې د هغه د ملت دعوتدار ځان ته وایه نو طریقه خو د هغه داسې وه هغه خو به د حج په ادایګۍ کې عرفات ته خطب بیا به راکوزېدو
تاسو داغا داغ توعد داویدارین کوي او طریقې مرلا پرې دی واستغفر الله او بخنه غواړی د الله تعالی نه بخنه د الله نه غواړی چې دا تیر کوم کوتای تاسو نشوي دا چې داغي عفو توک یا د ټولو گناهونو د پاره بخنه د الله نه غواړی د عرفی دا ورځ ډیره مبارک او قیمتي ورځ دا پدې چې بندگان کله الله تعالی ته دعا گوی نو الله عز وجل ورلا څنګه چې داغه د شان سره شان نشانی اسماني دنیا ته نزول کوي او دوی لا الله د خپل مغفرت اعلان کوي نو دا ورځ ډیره زیاته بهترین ورځ دا پدې کې دعاګانې بخنه ډیر غوښتل پکاري ز کوي واستغفر الله یقینا اللہ تعالی بخشش کن کے رحیم خاص رحم کون کے دے دا حج دا مسئلہ مختصر ونتی تاستا پیش کو دا حج ترتیب دا دے چلاول با دا حج دا پارا چکم ضروریات نن سبا دور کی ضروری دی دا بزان لبرابر کی لکا مثال پاسپورٹ ضروری دے شناختی کارڈ پکار دے دا کاغذات اوراق سرکاری دا و برابر کی بیا با داخلہ زان لو کی داخلہ دیو شوا ٹکٹ ترتیب با برابر کی بیا با زان سر چکم دے دا حج متعلقہ ضروریات واخلی چاہتا سرال تا احرام پکاری گی نور سچ پکاری گی ابا زان پویا کی پاگی بانی ابا واخلی ہمیانی وغیرہ چونکہ زمنگا دنن سبا زمانی تک داد جازونو پا ذریعہ باندے دے او میقات بانے جاز پا ہوا کی ورتی رہے گی نو دینا دا منگو توست یو ضرورت را پیخی گی چی منگا احرام بدل تددی زین تڑو ایرپورٹ نخ پل احرامو تڑا احرام تڑل نمخ کی با غسلو کی غسل نمخ کی با نبی علیہ السلام پا دے سر بانے دل تا خوشبوم لگا ولا عائشة رضی اللہ عنہا فرمائی صحیح بخاری حدیث دے ما با نبی علیہ السلام لدے احرام تڑلو اللہ پارا چکل باغی غسل کو او چکل بے دے احرام سپردلو نزان خلاصو یعنی احرام بے لرکو غسل بے بیا کو دغی دوارو دے پارا وما ولا خوشبو تیارو لنبی علیہ السلام بدل تکی خودا او دے دا اثر بدے دے غسل پا وجہ مکمل بیا لرشو امنو سا اثر نشان دا بخ کارخ کاری دا موئی پکی خود دغا کخکارا پاتی شی انسان مائند دی پا وجہ مائند انسان پا احرام کس نقصان نرازی ذکر دا زمانگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کری نو احرام نمخ کی غسل وکا او خوشبو دا دغی غسل نمخ کی ولا گوا دا غسل نروستو نا مخ کی ولا گوا و بیدا غسل سرا آغا چی سونا پوری لارا خو لارا وکا پاتی شو کمانو پاتی دی او احرام با دو کپڑی بیا واچے یو پاس سادر او یو لان دی لنگ آغی کی طریقہ دا منگا انشاءاللہ بے تفصیل سرتا اس تو خیو باقی احرام چکم ممنوعات تی اغا تابانی شروع کی گی خود میقات نا دا دے زینا نا ممنوعات احرام دا تابانی دا میقات نا شروع کی میقات تا چکل جاز ورسی گی نو اعلان کئی چی رتا سو دونا ٹیم کے با میقات تا ورسی گئی نو سوک چی دا عمری را دا انو آغا با عمری نیتو کی دا نیت دا عمری پا خلبانی ویل پا کی سنت عمل دے نور و عباداتو کی پا خلبانی نیت نوے پا دے کی پا خلبان دیوے اللہم اینی ارید لکا عمرتن یا اللہ زتال ارادہ دا عمری لرم نو یا اللہ دارانا قبولم کا واسانیم کا یا دا حج ارادہ لرم قبولم کا واسانیم کا کچری زان کسی بیماری کمزوری تکلیف محسوسی ہے سینی ندسیم پکی ویلے شی چی اللہ زمان محل زید احرام نزان پرانستو با آغی حیث و حبستنی کم زی کی چی تازه ایسار کنم احرام دی او ترلند دا او احرام نیت دی او کنو بس روانی تلبیہ با دا غزین شروع کی لبیک اللہم لبیک بوے دا تلبیات دا بوے تو پا عمرہ کی تردی پوری چی حجر یا سود تاو رسی او پا حج کی چکم دے دا با جاری تر لسم ذی الحج پوری دا ویلے کی چی عمرے تکلا تلاول مطاف تا اللہ تاو رو رسی نوال تا اللہ اول نمسید حرام دورکات نفل کول ندی بازی خلق دلتا دا دورکاتا کئی
ڈاریک با مطاف تا کوزی گی او دا حجر اسود نبا چکر شروع کے کہ واسه دی وشو چی آغا خکل کی یا لاس پی کی دی او لاس خکل کی یا امسا در سرائی اپی کی دی او آغا خکل کی نداو که کنو نو نور سوکم پازیت کی ما چوا او خپل زانم پازیت کی ما چوا دا مستحب دا پارا با حرام ہوتا ارتکاب نکے بس دسی بسم اللہ اللہ اکبر سر پا یو لاس اشارہ و کدوانو ضرورتم نیشتا او بسم اللہ اللہ اکبر دوارا ٹکی وے او که صرف اللہ اکبر وے دوارو اختیار دے او بس دا سخی سیڑ دا بیت اللہ بستا پا گس سیڑ کی تواب بشورو کی نو ترسو پوری چیتا دغی حجر اسود تا نیرا رسیدن نستا لا چکر پورا ندے چا حجر اسود تراور رسیدن یو چکر ستا پورش دسی با او چکری و خلغواری پلاولنو سلورو چکرو کی با نا پلاولنو دری چکرو کی با پالوانای مظاہرہ کے ککی دے شوا او کرش دیرو نو بید دغیم رخصت دے انسان تا او باقی چکر بمدا سی سادہ حالت کیوے او چکم وقت کی دا تواف تطرا کسوے نو دی ٹیم کی بستا دا سادر پاسنے دا سیوی چپا دی کی با ستا دا یو ولی خی دا بخ کاری سادر با دیو گینا دا سیوا چے دا سی دی خیوی لگی دا با پا کی خکارا کی دی تا احتباوے لے کی حجر اسود تا چراور سیدی دغا ستا یو چکر پورا شده سی با وو چکری ہوئے او پا دی که دعاگانی چی کم تا لدرتلی آر یو ویلی سی خلاکین دا رکنین یا مانیین دوارو ترمینز حجر اسود و رکنی یا مانی دا دی ترمینز دا نبی علیہ السلام نا ربنا آتینا فی دنیا دا دعا را نقل دا دعوایا که رکنی یا مانی تا ستا لاس رسیدنو اغم سنت عمل دے کن رسیدنو آغی کی اشارہ کولم نشتا و لاس کولم نشتا در دغی دو گوٹون نالاوا بل گوٹ دا بیت اللہ لگوٹی ورلول دا با نبی علیہ السلام نکول بل زلی گوٹی ندی وڑی نبیا گوٹی نورلول طریقہ دا چی دیس رتا وو چکر کل پورا کڑی نو دو وو چکر پورا کدل نپس تا و بیا مقام ابراہیم کم زیم چی تا تمیلوشی دورا کاتا نفل خو کچر ایدا سیوی چی دل تا زین نو نو بیا شا تا عرضی کی چی تا دورا کاتا نفل دا کسی دا داغی نا پس تا و بیا دا زمزم اوبو اس کے او لگی پسر براوا چے که مقام علاوی دے شو چے حجر اسود لراش او خکولی کے خو خبر دا سنت عمل دے که نشو نو بیا زان او خلق پا زحمت کی ما چوا لال بشی صفا تبو خیجی صفا بانی ادری دی نو بیت اللہ ترم مخ کی او دغی ٹیم کی با ان صفا و المروہ تا دا دعا و نور دعاگانی دیا با ہوئے بیا با داغ زین روان شی نو مروی طرف تا منڈے کی نا پا دم دم بلاول زی خلاکین ال تا لیٹونے لگولی داغ دا حاجرہ رضی اللہ عنہ دا منڈے زیدے دا کم زی کی چھ اس نشانات دا لیٹونو دے پا دغی حدودو کی با پا منڈا بانی زی کل چھ مروی تا ورسین دا بستا یو چکری چھ مروی نو واپس رازی بیا با دا صفا پورستا دویم چکری دسی بیا مروا تا رسیدل دریم چکر و مروان صفا تا دا سلورم او دسی بیا پینزم شپگم وم پا مروا بانی خلاص نبیا و داغی نپس تستا عمر پورا شوا که حج دی قیران نو نو پا دی بانستا عمر پورا شوا سر تا ورسیده که صرف دا عمری راده دا نو ام عمر پورا شوا سبا که نو اختبا بیا وارکه یا بیخره اگا آسی چی خلکل تا کرب کرب کئی دا سی زان لدوکا ورکی پا دی بانی دیا انسان دے حرام ننوزی گورے وقتا یا پورا وارا کول دی او یا چکم دے نو پورا خرائل دی چی وارا دیکڑا یا دے او خرائل نوستا اس دا احرام سپردل و اخراغ بے با احرام اس پڑے دغی نپس تستا عمر پورا شو عرصد اللہ حلال شو عام کپڑی بتوا چے عمر تر دغی حدوا بیا بتو تر که حج لطلے و دا حج رزی نو اتم زل حج رزی پوری با پا حرم شریف حدودو کی چرتم چے دیرے دیرہ ہو سے گا نبی علیہ السلام بید حجون مقام نواپس دوبارہ بیت اللہ الحرام لنہ دیر آگلے پا دی دونہ ارزو کی پس سلورم زل حج نبی علیہ السلام مکی مکرمی ترسید لیو تواف کڑیو دو قدوم او بید آگی نپس تحجون تتلیو دید پارا چی آگی سردہ کم یو لاک سلیری سرخ ووشا مرگری راج مشود اطراف دنیا نا
چې دیتا مقوی اسانی وی پاسانی سره خپل عبادات نور وکړش. بیا پاتم ذل حج باندې نبی علیہ السلام دا غزنه را روان شو. لاول راغ مینا ته دا غی قران حج نو غی خو احرام نو اوس پردې خو چې چا اس پردل نو دی بعد اغه خپل زین نو دوباره احرام وتړي. چې دا غزنه احرام وتړو نو لاول براشي مینا ته مینا کې پینځه مونځونو ټیم بتیر کی ماسپخین مازیګر ما خام ما خستن او سحر دا منزونه چې دلته وکي پنځه منزونه نو بیا به د دې ځاینه روان شي عرفات ته به ځي. دا اوس نهم ذی الحج ورځ شروع شو. عرفات ته چې دی کله ورسي نو هلته به بیا لاول د ماسپخین او مازیګر دواړه منزونه دا به ادا کیږي او د هغې نه پس ته چې خطبه وویلی شي نو چې کوم ځای کې چا ته موقع میلاو شوه بس هلته د عرفات حدودو دننه وقوف وکړي دعاګانې دي کوي اذکار دی وای سچ دل ورزی تلاوت کیا غ دی کای چکل انور پری وزی نو بیا بد دغی نه پس تر روان شید عرفات ناراضی با مزدلفی تا پد لارا کی بعد دے دما خام مز نہ کای زک نبی علیہ السلام نہ دے کڑے او د نبی علیہ السلام طاعت تابیداری دا پ امتی بانی ضروری او لازمی دا. نو نبی علیہ السلام منز نو کرے لارے مزدلفی تا چو رسیدل تے منزو کن نو مزدلفی نا بعد ما تا استو ہوئے شپے آل تا تیرا کرد دو منزو نا پی اوزے ہوشو مشعر حرام تا سہر کراغے آل تے اذکار دو آگانی اکڑے تر دنور خاتن قبل پوری بیاد آگی نا پس تر آروان شر آگے جمرہ عقب غٹ شیطان چو تا ویغے ویشت لسم ذی الحج رز دوست پلسم ذی الحج ورځ باندې لاول رمیا کول دی بیا ذبح کول دی او بیا د هغې نه پس ته حلق کول دی. دا درې کارونه په ترتیب کول دی که چا نه بې ترتیبه شو نو څنګه وی. نو صحیح بخاری کې بې شماره احادیث راغلی دی په کتاب العلم او حج او عمره کې چې که بې ترتیبه شو مخکې وروستو والی راغی نو افعل ولا حرج نبی علیہ السلام دا فتوا به کوله چې دا کم تا نه پاتې شوی هغه اوس وکه تا باندې څه ګناه نشته دی. په دې کې هم خلک وایي چې نه دم به ورکې که چا نه مثال سر خریل دا د جمرې عقبی ویشتل نه مخکې شو نو دم به ورکې مثال یا ذبحه رام یا دا لاول بیا ذبحه ده ذبحې نه چا سر مخکې وخرایه نو هم به دم ورکوي او که دا ذبحې د جمرې عقبی ویشتل نه مخکې کړه نو هم به دم ورکوي. حالان کی نبی علیہ السلام دے ٹولو کی بدا ویل چ افعل ولا حرج کم کار پاتی دیا گو سو کا تابان نہ س جرمانہ د فدیه په شکل ستا او نہ س گنا د الله په دربار کې شته چې ګینو ګناګار دغه د نبی علیہ السلام فتوا وا. بیا د اغینه پس ته چې دغه جمرہ قبم تا ویشتا ذبح د موکړه حلق د موکو احرام نه بزان اوس پړي خو لیکن تابانی طواف لا پاتی دے د حج دغه تواب به بیا وکي که په دغې لسم ذی الحج ورځ دې کولی شو خو ښه ده که نه دې شو کولی نو په سبا له باندې بیا وکه خو په دغه ورځ چې وشي ډېره به ښیي. دغه تواف چې دې وکړو نو به ستا د حج هغه کارونه تاله پوره شو. دې ړومبي احرام سپردلو سره ته د نورو ممنوعاتو نه خو آزاد شو خو مباشرت الله تعالی آزاد نه دی. چې کله د تواف نه فارغ شي نو د هغې نه پس ته تاله بیا مباشرت هم رواشي. بیا په مینا کې د لسم ذی الحج دا ورځ هم تیره کې د یو لسم ذی الحج به هم تیره کې دولسم هغه هم تیره کې. په لسم ذی الحج صرف یو جمره عقبه ویشتل دي او په یو لسم دولسم باندې او په دیارلسم باندې باقی درې واړه ویشتل دي. په لسم ذی الحج دا جمره عقبه د زوال نه مخکې ویشتل دي او په دې باقی ورځو کې د زوال نه وروستو ویشتل دي او په څو کاڼو باندې ویشتل دي. دا تفصیل به مخکې وکړو خو مختصر وړو گیٹ کو بانے وہ کانو بانے دا اشتل لی. کل چے دیار لسم رضی تیسار دل نگواری نو پا دو لسم بانیم تواپس رات لیش وداعی تواپ باو کی رخصتی والا تواپ خدا وداعی تواپ فرض ندے سنت عمل لے کدے وہ کو ڈیرا خبر دا خاص کر شکل زنانا حامل دا دا حیث پا بیماری بانی بیمار وی او اغي مخ کی طواف دو حج والا کڑے دینو اغه دی تبه پات کی گی منو اغي باندې د دې پات کېدل نشته و دای طواف پدی باندې ضروری نه ده. نور باید چې دا طواف و دایو کی پا
پا عمرہ کی ودائی طواف تک نشت دے دغی کے اختلاف دے خو پا حج کشت دے حج کی بے کے خاما خا دغی زنانہ دا پارا دے کے رخصت دے چھے کم بانی بیماری وی آغا دا ودائی نمخ کرا رخصتی دیش داو آغا مختصر نقشہ دا حج خو بیا ہم دا مسائل سڑی نئی ریگی دے کے زمنگ نصیحت او تعلیم تاسو تدا دے چھے کلم تاسو کم عبادتم کوئی لاول دا حدیث پراناز دا کئی کہ حج کے کتاب الحج دا صحیح بخاری ہوا ہے دا صحیح ماہر استاذ نے ہوا ہے کہ عمرہ کے کتاب العمرہ تھی ہوا ہے مخکنہ علا بتا تا صحیح دا نبوی طریقی اس دکڑا ہوشی اللہ دے منگا تا سٹول لپویا را کی نن دے حج مسلو منگا دیر رئیسار کرو سبحانک اللہم و بحمدک.